السلام علیکم قدرمنو دوستانو د حریم فاطمه قتل چې کومې خزي کړو د هغې مکمل بیان راغی چې د څه انتقام اخیستو لپاره حریم فاطمه وژلې وه او ولې داسې کار کړی و. ویډیو راسره تر اخره وګورئ چې تاسو په خپله په ټوله واقعه باندې خبر شئ. څو ورځې وړاندې چې په کوهاټ کې کومه جینۍ ماشومه وژل شوې وه چې حریم فاطمه نوم یې و او په ډېره بې دردۍ سره د هغې قتل شوی و. د هغې قاتل یې په خپل یو نوي بیان کې ویلي دي چې حریم فاطمه مې ځکه ووژله چې زما د حریم فاطمه ترخو او هغه سره مې واده کول غوښتل چې په دې کې لوی رکاوټ د حریم فاطمه پلار و او هغه د دې مخالف و. نو دغه ښځې یو طلاق هم شوی دی او پولیس وایي چې دا ښځه د ډپریشن مریضه هم ده. په دغه ورځ باندې حریم فاطمه له پیسې ورکړې او بیا ورپسې دا هم ورغلې او همداسې ځان سره بوتلې چې په لاره کې دوه رکشې هم بدلې کړې او دا هر څه کیمرې ریکارډ کړي هم و. د هغې نه پسې حریم فاطمه وژلې ده او د هغې مړې بیا غورځولې دی. د پولیس په وینا چې وایي جنسي زیاتی سره نه دی شوی ځکه چې دا خبره د ټیسټونو نه واضحه شوې خو د ماشومې وژل د انتقام اخیستو په وجه باندې شوي دي. د دې ښځې کورنۍ د حریم فاطمه دوی کورنۍ سره نږدې تعلقات لرل او دوی نږدې ګاونډیان هم و. پولیس وایي چې اصلي قاتلان اوس معلوم شوي دي او په دې کې لوی کردار د سی سی ټی وي کیمرو ادا کړی دی ځکه چې کله موږ دا ټولې ویډیوګانې وکتلې او د حریم فاطمه دوی کورنۍ ته مو دا ویډیوګانې وښودلې نو هغوی موږ ته همدغه ښځه وښودله چې اصلي قاتله همدغه ښځه ده او رښتیا هم همدغې ښځې کار کړی و. قدرمنو د حریم فاطمه تازه ترین تفصیل همدا و چې تاسو سره مو شریک کو. د ویډیو د کتلو مو ډیره مننه کوم. له نورو تازه معلوماتو لپاره زموږ چینل خان کلیک سبسکرایب کړئ. تر بیا د لوی الله پامان.